السلام علیکم خوګو ملګرو، چرته تاسو موبایل چارج کم کوي یا تاسو موبایل هینګ کیږي یا تاسو موبایل ګرمیږي، نو په نن وړي کې به تاسو داسې یو د کمال طریقه درو خایم ک تاسو په خپل موبایل کې دا طریقه کوي نو تاسو موبایل به هینګ کیږي هم نو ګرمیږي به هم نو او تاسو موبایل به بیا چارج ډیر زیات کوي. دا کوم یو طریقه ده؟ د دې لپاره سیمپل یو اپلیکیشن دی. دا اپلیکیشن څه کار کوي؟ سیمپل دا تاسو په موبایل کې هغه اپلیکیشن کلوز کوي، هغه اپلیکیشن بندي. د کوم اپلیکیشن چې مطلب استعمال تاسو په موبایل کې نوي او بیا هم هغه په موبایل کې چلیږي یا تاسو په هغه ټیم کې نه استعمالوي او هغه ساس موبایل کې رواني وي په بیک گراوند کې، نو هغه ساس موبایل هینګ کوي هم، ساس موبایل ګرمي هم، ورسره تاسو چارج چې کم دی هم ضایع کوي. نو دې اپلیکیشن په مدد سره هغه ټول اپلیکیشن تاسو کلوز کولای شي، هغه تاسو بندولای شي بالکل په یو کلیک سره، او کله چې هم دغه ټول اپلیکیشن تاسو کلوز کړئ نو بیا ساس موبایل ډیر زیات چارج کوي. تاسو څنګه په سکرین باندې ښکاري چې زما په موبایل کې دا ټایم څومره زیات اپلیکیشن چلیږي؟ اگر چې زه په دې اپلیکیشنو کې صرف سکرین ریکارډر اپلیکیشن استعمالوم او دا نور په دې کې په بیک گراوند کې چلیږي، نو دا زما چارج هم ځای کوي، زما موبایل ګرمي هم، ور سره زما موبایل هینګ کوي هم. نو څنګه کولای به تاسو څنګه بلاک کوي د کومي اپلیکیشن مده سره دغه ټول طریقې به ګوستي باټي تاسو ته خایم. ور دي نه مخ کې تر اوسه پر تاسو زمونږ چینل ټیکنیکل پښتونې سبسکرایب کړئ، دا ضرور سبسکرایب کړئ زمونږ راتلون کې هر ویډیو به تاسو ته په ټایم باندې په خپل در رسي. نو تاسو به سوي کې ډیره بار په خپل موبایل کې دا اپلیکیشن انسټالوي، د دې اپلیکیشن مده سره به تاسو دغه ټولي اپلیکیشن کلوز کوي بندوي به. نو دا اپلیکیشن به تاسو په خپل موبایل کې د کم ځای انسټالوي، د دې لینک په یوټیوب کې تاسو ته په ډیسکریپشن کې میلاوي شي، او کومل ګر چې زمونږ دا ویډیو په فیسبوک ګوري د دې ویډیو د پاسه هم تاسو ته لینک میلاوي شي، د دې ویډیو په کمنټ کې به هم تاسو ته لینک میلاوي شي. دا هغه ځنه تاسو دا اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کولای شئ. کله چې هم دا اپلیکیشن تاسو په خپل موبایل کې انسټال کړو بیا اوسو کې سیمپل دا بدغه رقم اوپن کړئ. کله چې هم تاسو اوپن کړئ نو پښتا پر تاسو ته کلیک واخلي په کلوز آل رننګ اپس باندې، یعنی څومره اپلیکیشن چې په رننګ کې دي نو هغه مطلب زه کلوز کوم. نو بیا سیمپل باندې باندې کلیک واخلم نو په دې کې بدنه تاسو ته کاری هغه ټول اپلیکیشن ما ماته لته شو شي. نو الریډي زما سکرین ریکارډر روان دی، زه په کې دانش ما کلوز کولای. نو زبر دین یو سو اپلیکیشن کلوز کوم، که تاسو ټولی بالکل په یو کلیک باندې دلته کلوز کوي دا غیر لپاره سیمپل تاسو له اپشن درکړل تاسو ښکاري بده کې به سیمپل تاسو کوي تاسو بده کې دغه رقم ټیک مار نشانو کړی او دلته به تاسو بیا په دې اپشن باندې کلیک کوم چې تاسو ته لاندې درکړل. نو په یو کلیک باندې تاسو ټولی اپلیکیشن کلوز شي. نو که تاسو غواړئ چې یو اپلیکیشن د دینه کلوز کړئ دا غیر لپاره سیمپل تاسو له اپشن درکړل تاسو ښکاري ایڈ ٹو وائٹ لسٹ، نو تاسو ښکاري به سیمپل په دې باندې کلیک کما دلته سکرین ریکارډر به پرې د نور جسم اپلیکیشن دا به مکمل تاسو ښکاري بره راکمیږي دا به ټولی زو وائٹ لسٹ ولګم تاسو ته په آل باندې هم لګل شي. نو تاسو ته کاری دا ټول زړه رقم کلوز کم تاسو ته کاری د دې سره زمو موبایل ریم چې دی پاغي باندې به لوټ کم شي، زمو موبایل به بیا چارج هم سیوا کوي ور سره دا ټول سیټینګ کم نه به برابر تاسو ته کاری صرف سکرین ریکارډر ته ما پرې خو نو څومره چې اپلیکیشن دا ما اپ کلی بل تاسو ته بره لیکلی هم دی تاسو ته کاری دلته اوون اپلیکیشن چې کم دی ار رننګ ان دی بیک گراوند، یعنی صرف یو اپلیکیشن چې کم دی اوس په بیک گراوند کې چلیږي چې هغه سکرین ریکارډر دی او په دې منځو سکرین ریکارډینګ کوم. نو تاسو ته کاری دلته سومره لوډ چې کمې دا په تاسو موبایل باندې کم شي تاسو موبایل به بالکل نه ګرمېږي. تاسو غواړئ چې دینې ځنې اپلیکیشن واپس راوړی دا غیر پر بس سمبل ته کلیک واخلي په وایټ لیست باندې کله چې تاسو بده باندې کلیک کړئ دا وایټ لیست په تاسو سره اوپن شي، دینې ټول اپلیکیشن چې کمې تاسو په یو کلیک باندې واپس بیتا هماغه ځای ته بوتل شي واپس پر رننګ کې کولای شي. نو ډیر زیات د کمال اپلیکیشن دی او ډیر زیات د کمال طریقه را هر یو ملګری لپاره کار چې دا طریقه په خپل موبایل کې کوي د سره په تاسو موبایل پر رم باندې دا لوډ چې کم دی ډیر زیات کم وي تاسو موبایل به ډیر زیات چارج کوي که تاسو په خپل موبایل کې دا سیټینګ کوي. حکومت ګرو امید لرم تاسو دا ویډیو خوښ شوی، ویډیو خوښ شوی د خپل مرګرو سره ضرور شیر کړئ چې هغه ته هم څه پیدا واخلي. همغه په خپل دواګانو کې یا ساتي د الله په امان.